درب قرآن دے او قرآن رنا رنا دا اختر خو زموږ د پښتني سیمې د زموږ د قومي روایتو او بیا د مسلمانانو په حیث باندې زموږ یو قومي ورځ ده د خوشحالۍ ورځ ده او په دې هیله باندې چې ټول وطنوال به د خپل وطن د تعمیر او د ترقۍ دپاره د خوشحالۍ دپاره او د وطن سره د دهشتګردانو د ایستلو دپاره د دهشتګردۍ او انتها پسندۍ چې تورې تیاری دي د هغه د ختمولو دپاره به خپل هڅه کوي او دا اختر به د دې دپاره نمانځي. پیغام در رب قرآن دے او قرآن رنا رنا دا.